احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ او ستاسو د مایکروسافټ ورډ 5م درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په مایکروسافټ ورډ کې په فنټ کې باقي چې څه موضوعات پاتې وو په هغې باندې به کار کوو چې هغې کې بولډ، ایټالیک، انډرلاین او دغه موضوعات پاتې وو. نن به په دې موضوعات باندې به موږ تاسو کار کوو. نو راځو لومړنی آپشن دی دلته موږ سره د بولډ. ګورئ کله چې هم موږ او تاسو په مایکروسافټ ورډ کې یو ټیکسټ لیکو او موږ غواړو چې دا داسې ډبل شکل کې راشي یا د بولډ شکل کې راشي، نو د دې کار لپاره موږ کولی شو بیا د بولډ څخه استفاده وکړو. فرض مثال ما سره دغه یو ټیکسټ دی، زه غواړم دا دی داسې بولډ راشي، نو د دې لپاره تاسو کولی شئ لومړی دا سلیکټ کړئ، دغلته د بولډ چې کوم آپشن دی په دې باندې یو ځل کلیک واخلئ، ستاسو چې کوم ورډ دی دا به در سره بولډ شي. یا هم د دې شارټکټ د کیبورډ څخه کنټرول بي دی، کنټرول بټن به کلک نیسئ او بي بټن به ورسره پریس کوئ. په یو ځل پریس کولو سره به بولډ کېږي، په بل ځل پریس کولو سره به بولډ بېرته ختمېږي. یا هم که چېرې تاسو غواړئ خپل یو ورډ دی تاسو ایټالیک سټایل کې راوړئ، نو کولی شئ دې ځای کې هم په دې ایټالیک آیکن باندې کلیک واخلئ، ستاسو ورډ به لږ داسې بولډ شکل کې راشي. یا هم تاسو کولی شئ د کیبورډ څخه کنټرول آی یې شارټکټ دی، کنټرول بټن به کلک نیسئ، آی بټن به ورسره پریس کوئ، نو ستاسو چې کوم ټیکسټ دی دا به تاسو سره ایټالیک سټایل کې راځي. بل که چېرې تاسو غواړئ خپل ټیکسټ انډرلاین کړئ، نو دغلته موږ سره مختلف آپشنې شته، مختلفه سټایلونه شته دي د انډرلاین چې هر یو ستاسو خوښه وي، صرف یو کلیک پرې واخلئ، هماغسې سټایل کې به ستاسو ټیکسټ انډرلاین کېږي. یا هم دلته بل سټایل که چېرې ستاسو خوښه وي، صرف یو کلیک پرې واخلئ، هماغه سټایل کې به ستاسو ټیکسټ انډرلاین شي. یا هم که چېرې تاسو غواړئ د دې رنګ چینج کړئ د دې انډرلاین، نو دغلته موږ سره مختلفه رنګونه موجود دي چې هر رنګ ستاسو خوښه وي، صرف یو کلیک پرې واخلئ، هماغه رنګ سټایل کې به ستاسو خط چې کوم دی انډرلاین کېږي. بل دلته یو مهم آپشن دی موږ سره د دې مربوطه دی که چېرې موږ غواړو سټرایک تھرو استعمال کړو، یعنې زموږ چې کوم ټیکسټ دی زه وایم چې دې ټیکسټ په منځ کې داسې یو خط کش شي چې دا ټیکسټ یا لوستل شوی یا غلط دی، نو دې لپاره بیا موږ سټرایک تھرو نه استفاده کوو. فرض مثال زه راغلم 2 پاراګرافه ټیکسټ ما واخیسته، زه وایم د دې منځ کې داسې یو خط کش شي د ټولو، راشئ ټولز انتخاب کړئ، سلیکټ یې کړئ، سټرایک تھرو باندې یو ځل کلیک واخلئ، ستاسو د ټیکسټ منځ نه به همداسې خط راشي. بل دلته موږ سره د سوپر سکرپټ او سب سکرپټ موضوع دی. که چېرې تاسو غواړئ ستاسو ټیکسټ چې کوم دی، فرض مثال زه راځم دلته ایکس لیکمه، زه وایم چې د ایکس په توان کې دې راشي یو ټیکسټ یا د په مخرج کې راشي ورسره، نو د دې کار لپاره تاسو کولی شئ بیا د سټرایک تھرو نه استفاده وکړئ، سوري د سوپر سکرپټ او سب سکرپټ نه استفاده وکړئ. زه وایم اوس دوه راغلی، دا د موږ سره په توان کې دې راشي یا مخرج کې راشي، یا د سوپر سکرپټ شي یا سب سکرپټ شي. نو لومړنی چې کوم دی موږ سره د سب سکرپټ هغه دی، که چېرې تاسو غواړئ ستاسو چې کوم ټیکسټ دی دا د سب سکرپټ کې راشي، دغه آیکن باندې تاسو کولی شئ کلیک واخلئ، او که چېرې غواړئ سوپر سکرپټ کې راشي، دغلته کلیک پرې واخلئ، سوپر سکرپټ کې راشي. بل دلته موږ سره موضوع دی د سټایلونو مربوطه. ګورئ اکثره وخت که چېرې موږ او تاسو یو ټیکسټ لیکو، موږ غواړو چې دې لپاره د یو مشخصه سټایل دی اپلای شي دې لپاره، نو تاسو کولی شئ دغلته تیار جوړ شوي سټایلونه دي د دې نه استفاده وکړئ. تاسو کولی شئ زما دا کمانډ چې کوم دی ډسیبل شوی دی، که چېرې تاسو غواړئ دې نه استفاده وکړئ، نو دلته انزرټ کې هم شته دی. که چېرې تاسو دا دې ځای کې کار نه کوي، نو کولی شئ په انزرټ کې بیا دې نه استفاده وکړئ. دغلته سټایلونه دي چې هر یو سټایل ستاسو خوښه وي، صرف یو کلیک پرې واخلئ، هماغه سټایل کې به ستاسو ټیکسټ بیا راځي. نو په دغه طریقې سره موږ کولی شو دې سټایلونه هم استفاده وکړو. بل که چېرې موږ غواړو خپل عکس شاته یو رنګ راوړو، یو بیکګراوند راوړو، نو موږ کولی شو دغه هایلایټ څخه استفاده وکړو چې هر رنګ هایلایټ ستاسو خوښه وي، صرف یو کلیک پرې واخلئ. فرض مثال زما ژیړ رنګ خوښ دی، نو ما ژیړ رنګ ورته انتخاب کړم، نو ګورئ زموږ د ټیکسټ شاته به هماغه یو کلر راځي. بل که چېرې تاسو غواړئ د خپل ټیکسټ کلر یا رنګ چینج کړئ، نو دغلته موږ سره آپشن شته دی چې هر رنګ ستاسو خوښه وي، یو کلیک پرې واخلئ، هماغه رنګ به ستاسو ټیکسټ چینج شي. نو امید چې موضوعات به مو اخیستې وي. دا زموږ او ستاسو د مایکروسافټ ورډ 5م درس او انشاءالله 6م درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته